محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دير محترم دير مكرم جناب صاحب مبارك او دير محترم دير مكرم جناب سيدي ڈاکٹر نور الحق قادری سے مبارک منگا ما سر پہ انے باندھے کینڈیڈیٹ جناب حاجی اقبال افریدی صاحب دا منگا جمرود نا کینڈیڈیٹ ملما جناب سہیل افریدی صاحب جناب حاجی شرمت خان صاحب حاجی امیر خان صاحب او دین علاوہ زکو گورما د خیبر د ټولو قومونو نمائندگی موجود ده د ټولو قومونو مشران او کشران موجود دي ستاسو هر یو تا دلته پر راتګ باندې هرکلی او ستړي مه شوی ما او زما عاجزانه سلام قبول کړئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ ما دپاره اعزاز هم دی چې د خپل کور خاندان نه اول زما انتخاب شو او بیا د قومونو مشرانو دا ذمہ داری زما په غاړه وچوله انشاءالله د خپلو مشرانو صاحبانو په دعا باندې به دا مارکه انشاءالله العزیز فتح باندې بدلیږي خو د خدای پاک نه به خیر غواړمه ز سغټې دعوې ته نه یم روچت شوی زه ستاسو ته ستاسو کې هر یو کس ما دپاره ډیر قابل احترام دی او د هر یو کس نه د دعا خښتلو دپاره روچت شوی ما ما سره نه دعوه شته نه غټې خبرې شته نه څه ډیرې قسم پیشنګویې شته خو الحمدلله د دې فقیرانو دربار کې ودرېدلی ما او د خدای پاک او د هغه رسول او د دې بزرګان دین او نظر طلبګار ما سی مبارک په تفصیلا خبرې وکړې زه یو دو خبرو ضرور وضاحت کول غواړم د عمران خان صاحب تذکره بعضې مشرانو وکړه عمران خان صاحب څنګه چې عبدالرزاق حاجی صاحب وی چې ما دپاره کرکټ سټار دی یقینا هغه د کرکټ دنیا بے تاج بادشاہ پاتې شوی خو ما دپاره عمران خان چې قابل کشش شخصیت دی هغه به طور عاشق رسول دی او هغه ما چې هغه تاسو هغې او تقریر دی هغه واورئ په انګریزۍ کې دی که چېرته څوک په انګریزۍ پوهیږي په چا یې ترجمه کړی هغه په اقوام متحده کې ودرېدلی او د دنیا بادشاهان ناست دي او بادشاهانو ته دا سړی را پاسي ما د هغه په دې د مونږ ملک نمائنده خو چېرته اوسه پورې داسې جرت نه دی کړی د عالم اسلام ډیرو کم خلکو به دا جرت کړی د بادشاهانو په صورت کې چې کوم موجوده په دې دنیا کې موجود دي د اسلامي دنیا بادشاهانو کې مونږ چا نه دا جمله نه ده اورېدلې خو دا شخصیت په اقوام متحده کې ودرېږي او هغه یو ساده جمله وی خلکو ته اے خلکو دا رسول الله مبارک دا تاسو چې کوم ناموس رسالت باندې حمله کوئ هغې نه مخکې هغه یو جمله وی هغه وی چې په جسم کې ټولو نه سخت درد دی زړه درد دی دا د هغه الفاظ دي زه خپل لفظ نه بیانوم د هغه الفاظ بیانوم هغه وی چې د ټولو نه سخت درد زړه درد دی او چې کله تاسو رسول الله مبارک په ناموس باندې حمله کوئ زمونږ د عربونو انسانانو زړونه درد کا دا عشق رسول مونږ د عمران خان په دې بنیاد باندې زه به طور عاشق رسول لیډر منم چې هغه په موجوده لاټ کې داسې جمله زمونږ د بل لیډر او رهبر نه ده لیدلی او هغه او داسې جرتمندې جملې چې په دې ملک کې په دې پاکستان کې درې ځل وزیر اعظم یو کس پاتې شوی هغه سره عام دا دعوه کا چې قائدیانی خو زمونږ رور دی بل طرف ته عمران خان جمله صدا علما او مشایخ کانفرنس په لاهور کې
روح الحق سے مبارک موجود پاگے کے پہ انٹرنیٹ باندھے آگا تقریر ستر آوائے ڈبے آگا سر عام پہ جار باندھی بیلی چھے آگا سڑے چھے رسول اللہ پہ مقابلہ کے بل پیغمبر گنی آگا سر مسلمان نہ دے پاگے کی ایمان سر نشتا مال پارے دا جملے قابل قبول دیو بیا آگا دا انڈیا کی کانفرنس ہو ٹولی دنیا نا چکم دا سے خلور و تکڑ خلقو اغیر آگوختی ہو دا عمران خان پس اگی جہاز دبئی ترا لے گلے ہو دبئی نے چی اگا جہاز کی سورے دا چاورتوی چی اگا رسول اللہ گستاخی چکم سڑی کڑے و سلمان رشدی اغم پا دی جہاز کی زی اغم دی کانفرنس کے شرکت کے عمران خان پا غزائے باندے انکارو کا او یو جرت والا جملے ہوئے لیوا چھے زن پا آغا کانفرنس کے زش شریکے گمم نا آغا زیت اور گورم ہم نے چھے چرت رسول اللہ گستاخ روان دے زید مذہبی او بیا دی اخیرنے خبر اکرما دا مدینی شریفی لڈیر خلق تلیو زندہ بہت تم زندہ بہت دا دی دا مدینی منوری تا الحمدللہ دیر خلق تلیو چی سوک ندی تلی خدای مو بار بار پوزا دا مدینی منوری حرم مخی تخو خلق سپلیو باسی تا سراتا پیمانوی پی ارپورٹ و امیگریشن کیم سوکلی دلائی چی بغیر سپل و روانی دا سی او شخصیت و بیا اغا شخصیت چی اغتا بطور وزیر اعظم زیل تا طول دنیا اور تو دری دلی بادشاہان استقبال تو دری دلی دا فقیر و درویش پل بوٹان و سپلے اگا پا جہاز کی پریدیو برہنا پا خیل بخپو رسول اللہ پز مکہ باندیو گرزی مال پارا رسول اللہ عشق دا دیر لوی سبوتے ہو یو خبر بلم کوما پا مغمو کباندی دیر خلق موجودو اگا سرا چکم لاندی عملی خلقو اغم موجودو بازی وزرامو تاسیو گو رے اگوی ٹول اخپل قیمتی بوٹان چولی خدایو سڑے خیل بخپو روان دے دا سشے دے دا عشق رسول دے اگر رحمان باباوی کنا عشق حاصل علم ندے چہ حاصل شیل مکتبہ مکتب حال دا مذہب وائی عشق سیوا دے دا مذہبہ پنا درو کنا درا پا جبو کی عجبہ دا خائست مخدی نشتا تر مشرقہ و تر مغربہ اخر کے ادب الفاظ استعمالی وی جستا دا حسن پا صفت کے رحمان گنگ شلا دبا ستا دا حسن پا صفت کے رحمان گنگ شلا دبا دا اغ پاک در ادب چھ دے دا عمران خان بطور عاشق رسول زما فیوریٹ دے چا با دا سشی بطور باندی اب انشاءاللہ العزیز چھ دی الیکشن کے با ذکر دا نوجوانانو جذبوی نما انشاءاللہ العزیز مشکلات تکالیف امشتا دا مظلوم پارٹی دا خودی باوجود انشاءاللہ العزیز دا نوجوانانو جذبہ دا قوم جذباتو زا دا خپل تنظیمی ملگرو دیر شکریہ دا کوما چی کمرالا اگا ثانی سے رحمت اللہ علیہ دا مانکی شریف ببی چی وفا با پس دا مرگ پتہ لگی مونگا بابا جی سے رحمت اللہ علیہ یو 120 کال مخ کی تیر شوائے 120 کال مخ کی جی چاہ مشران اگا سرو دری دلیو 120 کال دیر وقت ہے یو صدی تیر شوا صدی بعد دا اغا مشرانو بچیو مونگاو تاسو سر مخا مخناس دیو الحمدللہ دا وفاداری دا اخلاص و دا محبت با انشاءاللہ العزیز دا عمران خان پا قیادت کی با انشاءاللہ العزیز پاو رزمانی ووٹم پول کو انشاءاللہ العزیز مونگا دا خدے پاکو دا اغا رسول دا رحمت سادر لاندے انشاءاللہ العزیز دا مارکا دا دکی با مخکزو زبا دا خدے پاک مدد دا آغا عبدالعظیم صاحب رحمت اللہ علیہ آغا شیر باندی ہوئے ما آغا بفرمائل یو جولے گلو نراکا اے سردار دا مدینے خیبر دا خوڑو غرونو گلزارونو جوڑاوام وما علینا اللہ